يرن نظريه تاد ميم كنا ني نظريه سهر شي او ما خام شي خود استا بلي كاروبار ما نكوي نشما اخر تك كيس كاروبار ها گن كبي خو ام چسا روز ما خام ادم جير دم مزدوري كوم خاتي با كوم د چا فن بو چتو مسته بي سو تو مقصد روزي خو وای وای تو خدا سو غصه شوي زما دا مطلب نو ما خو ویلي چې تا نو خاصه میوازي دا کار باندې کیږي کنه نو خو خدای نه دا چې په یو زیوانی کار او ګور او کار دا لاسونه داس بل خیر سره د ماچو ستنی دي ته کار کوي شي زمړا چا ته ویلي چې دا کار نشم کولی دا ټول رس په کور کې لوخ کله مين زما کله جامې مين زما کله زه جارو کوم نو کوستا خو هي نو ته دا شړکا چې جامې روړا زه به ګندم ته سادر نو روړا زه به پیپټی کوم اس خود کال کو دا کور نو دا مزدورین دا پارا زان جوڑے اللہ دے خیر کی ماں غرق نہ کی یا کدی تو خدا سے غلط شی لگا چھے پدی خفر خفا شوی خفا پینے ما خستا لا خبر میں بالکل خوا خنا شوی زمانا گورا تا قنداری گاڑ جوڑا وے چھے نو نو جام جام وے چھے سکار کا ول سدلرم ہر چوک چھ ہر چوائی سر بشور وے دلتا خپل بچن وے وقت तभी परहेजगार बोले
बड़ा मजे।